سلام ټولو ته، کتونکو ته، د شمشاد تلویزیون ټولو ته. زه فکر نه کوم چې دا د اوکراین موضوع افغانستان باندې کوم اغیزه ولري. دا یو اروپایي موضوع ده، دا د ناتو او د روسیې ترمنځ شخړه ده. د اوکراین موضوع دا د امریکې او د یورپ، مخصوصا د امریکې او انګلستان د سیاستونو نتیجه ده چې د روسیې په مقابل کې د څلوېښت کلونو په دې خوا تطبیقېږي. هغوی غواړي چې دا ټول پخواني د وارسو د تړون هېوادونه چې دا ټول په ناتو کې شامل کړي، با وجود د دې نه چې په د وارسو د تړون د ړنګېدو په وخت کې او د آلمان د اتحاد په وخت کې دوی اطمینان ورکړي روسیې ته او اتحاد شوروي ته چې موږ به هرګز هېڅکله ختیځو د اروپا ختیځ هېوادونه په ناتو کې شامل نه کړو. مګر دوی په خپل خبرو باندې بند پاتې نه شو. نو دا د پوتین خبرې د اتمی راکتونو په باره کې غرب ته، ناتو ته یو خبرداری ده. دا ګواښ نه ده، دا یو خبرداری ده چې موږ دا قدرت لرو چې ټول غربي اروپا او امریکا د منځه ویسو. امریکا د افغانستان وتلې، نو روسیه دلیل نه لري چې افغانستان هدف ونیسي.